کوي او د دبر مرسته کوي خدای دغه تبا او برباد کړي یا الله د دې ملکرو یا الله د دې قدمونو برکت بخنه وکي دنیا هم خسته کی اخرت هم خسته کی دنیا کې برکت ورکي اخرت کې برکت ورکي د ټول اخر خاتمه په ایمان کې وصلی الله تعالی علی اخر حلقه محمد و علیه و صحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین جزاك الله خیر الله ایمان سلامت کا الله دې راجنه بدلې درکې خو هم خوشاله و آباد در جزاك الله Very sorry. دا هغه جلوس د میرزا قیدانی او دغه په باره کې په منډۍ کې سر اورسېدلم خو اخري دا وکړم مخکې لایک کړم دواړو یوټیوب او دغه کې مولای صاحب جلوس وس زلګ نا وخت را لموال دا غزین لایو کیوما دلته جلال استاد سو دوا وشلا دا سباره کی دا جلوس لګ دا مسافر په کول غواړو چې دوی تم یا کوم دا جی دې په بار کیو زمونږه د وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نه دا گزارش ده چې دوی دا کم د میرزا غلام احمد قادیانی پړپوتا شي کم راوسته دي منګ ته دا سړی نه منظور دی ځکه میرزا غلام احمد قادیانی د نبوت دعوه کړې ده او د نبی علیه الصلاۃ والسلام اخیری نبی نه مني چې اخیری نبی نه مني نو دی کافر دی دا سړی منګ نه منو ها د اقلیت خبره کوي دوی نو کله چې د اقلیت خبره ده دا سړی دی راشي دا ټیک ده منګ مشیر بم اومنو الله به اومنو تسلیم وکړو چې دا دی راشي دا د مخامخ راشي چې دا خلک دا خبره کوي چې دا د پاکستان یو باشنده دی نو مونږه بالکل منو چې دا د پاکستان باشنده دی خو دا دې تاسو وکي دا د په میډیا باندې راشي او علي اعلان دی وای چې زه کافر یم زما د اسلام سره هیڅ تعلق نشته دی چې تعلق مې نشته دی بیا دې بالکل کوي ولی ځکه چې بګوانداس دا هندو نو دا چیف جسټس تیر شوی دی ټولو پاکستانیانو تسلیم کړی دی فیصلې منلې دي حالانکه دغه خو هغه د اسلام خبره نه کوي چې زه مسلمان یم او او هندو نه هغه ویل زه هندو یم بس هندو دی هغه چیف جسټس راغلی موږ ومانه تسلیم کړ دغه شانتي یوسف یوحنا هغه مخکې عیسایو په کرکټ کې رالی بالکل ټولو مسلمانانو ورسره مینه کوله د پاکستاني قوم د طرف نه لوبه کوله ټولو خوښ کاوه هغې کې هېڅ اعتراض نه و دغه شانتي دانش کنیریا د پاکستان سپین بالر و هغه هم چې کوم دی هندو هغه ټولو مسلمانانو مانه ټولو پاکستانیانو مانه ښه مینه ورسره کوله ښه عزت یې ورکه او ښه سټار یې جوړ کړه خو موږ اصل مقصد دا دی چې دا لیبل د اسلام استعمالوي چې موږ مسلمانان یو او دعوه د نبوت دا کوي دعوه د نبوت کوي او زمونږ دا دغه د قران نه دا خبره ده ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم دا سي شه ده دا د الله رسول ده وخاتم النبيين قران کې الله فرمایي کلم سوره احزاب کې وخاتم النبيين چې دا اخيري پیغمبر ده د نبوت د ختمې دو مهر په د باندې ولګيده د دين رستو با لا ابي النبي عليه الصلاه والسلام حديث کې څه فرمایي انا خاتم النبيين زه اخيري پیغمبر يم ما باندې خاتمه د پیغمبري وشوله لا نبي بعد زمان رستو نبی ناراضی او کچرته زمانه رستو نبی وې نو عمر به وې نو چې عمر نبی نه دی هغه صحابي پاتې شو نو دا میرزا غلام احمد قادیانی لعین به خیرته شرمیدل ذلیل رسوا دا څنګه نبی کې دی شي او بیا د دو یو پړپوته چې کم دی یعنی کړوسه هغه راولې وقف موږ مسلمانانو او زمونږ د مسلمانانو حلف قران
مشران ته ویل کیږي دا کم چې قسمیه کیږي هغه حلف اوچت کی او دا بیا دا دغه کې مونږ ته په کرسۍ باندې زمونږ مشیر جوړ کړ هغه اتلس کسه چې کم رکنی کمیټی ده په هغې کې یو ممبر جوړ شو مونږ دا نه منو چې کم د پاکستان فیصلې کوي دا سړی د دې مثال داسې دی لکه یو ښایسته مار چې ښایسته مار او هغه دا وپالي او هغه له چې کوم دی یو سړی ښایسته ماري او هغه وایي زه پالمه او زه د دا پرورش کومه خو دغه مار کلم چې موقع میلاو شوله دې مالک له به ټک ورکي الان کې څومره وپالي خو د مار مثال څه شی دی ټک ورکول دي هغه مینه محبت نه دی چې مالک وساتلمه نو زه د مالک سره مینه محبت کوم بلکې هغه له به ټک ورکي زار به پکې پرېږدي دغه شان دې د دوی مثال دا دی که دوی هر څومره هم د اسلام او د هر څه دعوه وکړي او د قابلیت دعوه وکړي نو بیا خو دا که دوی دا خبره کوي چې دا قابله دی دا په دنیا کې یو قابله انسان دی د ده دماغ الله ورکړی دی سوچ یې ورکړی فکر یې ورکړی نو د ده نه خو بیا یهودیانو خو قرآن کې ذکر راغلی دی هغه د یهودیانو چال او د هغوی پویه هغه خو قرآن ذکر کړی چې دا دومره چالاک او دومره پویه خلکو نو بیا یهودیان ولې نه راولي بیا یهودیان له ولې دغه نه ورکوي چې بیا په موږ باندې دا راولي بیا خو د ده نه یهودیان ښه دي هغوی خو کم سه کم د اسلام دعوه خو نه کوي که نه دا د لیبل هم زما اسلام استعمالوي د اسلام دعوه کوي او نوره کار چې کوم دی هغه د کافرو کوي نو موږ ته دا سړی نه منظور دی دا د دې په حق کې ده چې میا عاطف قادیانی چې دا څه کړی د میرزا غلام احمد قادیانی چا چې نبی د نبوت دعوه کړې وه د هغه کړوسې دی نو موږ دا سړی نه منظور دی موږ ته دا منظور نه دی او دویم دا وزیر اطلاعات چې کوم دی د هغه دا خبره چې ګیره او دا پرده حجاب چې کوم دی حجاب دا پرده دا چې کوم دی دا فضول دی نو موږ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب ته دا ګزارش کوو چې په سر سترګو ته زموږ قبول یې خو ته څه وکړه د دې خلکو نه موږ خلاص کړه چې دا اسلام د موږ مسلمانان چې دا د اسلام یو حکم ځکه چې د پردې حکم په قرآن کې راغلی سوره نور کې دی د اتلسم سپاره کې سوره نور دی په هغې کې وګوره او د حدیثو د ګیرې حکم چې کوم دی هغه د نبی علیه السلام په حدیث مبارکو کې دی نو نبی علیه السلام په یو وړه خبره باندې زموږ سره او هر څه قربان دي نو بیا څنګه د هغه په یو نهه او لس او پنځلس حدیثونو او شل حدیثونو باندې موږ څنګه د هغې نه انکار وکړو او دی دغې ګیرې ته فضول وایي نو موږ د دې سړي د وزیر اطلاعات دا د عمران خان صاحب د وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نه دا ګزارش کوو چې یو د وزیر اطلاعات ته دا خبره وکړي چې ته د اسلام کوم یو حکم مچېړه هغه دغه مکوه عامې خبرې کوه او دویم دا چې دا میا عاطف چې کوم قادیانی دی دا دې د خپلې دغه نه کرسۍ نه کوس کي او د دې خپل منصب نه دې دی لرې کړي زر تر زره زموږ دا احتجاج او دا دغه چې دا د مومندو خلک چې کوم راجمع شوي دا د دې خبره کې چې دا احتجاج د دې په حق کې و چې دا سړی موږ ته نامنظور دی دا دې لرې کړی شي ستاسو مطلب دا دی چې یا دې ځان نه دا لیبل لرې کړي که بیا کافر دې جوړ کړي پر لری کی کبه کافر ځان ته دي کافر وای کبه د عالم نو ټیک د لکه څنګه چې بغواس بغوان دا سو هغه سره وندا دي چې دې سس مونږ ته دغه دي خو مونږ دا خبره ده چې لیبل د اسلام استعمال چې مونږ مسلمانان او نور کړي د نبوت دعوه ده او دلته د نبی علی صلاتو والسلام څه فرمای انا خاتم النبیین لا نبی بعدي زاخری نبی ما زمانه رسته بل نبی نشته دي نو مونږ دې ته سو وای مننه دا خبره زمونږ دا دغه دی پیغام دی مونږ تاسو اورو منوالو چې دا اوس دا غټ جلسه غټ جلوس چې کوم شو نو دا د دې په باره کې او د مولوی صاحب نه تاسو مکمل تفصیل واورید ډیره مننه مولوی صاحب مننه اګرانو مینوالو دغه جلسه او دغه جلوس تاسو واورید نو مولوی صاحب نن پوره تفصیل سره ټولې خبرې واورېدلې د دغه په باره کې جلوس وته او موږ په خپل هم د عمران نوم دغه اپیل کوو چې موږ ډېر په مینه او په شوق سره ستا حکومت منلې راوستې هم دی او خلکو له ډېر په شوق سره بوټونه درکړي دي هسې نه چې ستا د حکومت ستا د وزیر اعظمۍ بدنامي وشي او آینده دپاره بیا په پاکستان رانه شي نو موږ غواړو دا چې پیپل او مسلم لیگ د خلکو لونه چولی دي په قسم قسم اندازونو باندې خلک خپه کړی دی او دولت یې ټول بار ملکونو ته ایستلی دی او پاکستان یې لوټی لوټی کړ ختم یې کړ ګرانی ډالر یې کم ځای ته ورسو او ګرانۍ حد دینه نور خلک نشي برداشت کولی ډېر په مینه او په شوق باندې عمران راغلی دی وزیر اعظم کړی دی د خلکو د خلکو سره ډېره مینه ده نو هغه ته موږ دا اپیل کوو چې دا کوم قیدینان او دا کوم کافر او دا کوم چې وایي ږیره سونه دغه نشته پړدن دا مرداران د ځان لري کې انشاء الله تعالی چې د ترکو صدر په شان ته په پاکستان ستا مبارکي او کدی نه کو نو څو ورځې به دي زمنګ د طرفه سپیشل دوا سلام پاغه مسافرو مینوالو چې کوم د ملک باری
میں عبدالجبار میں منڈی گندا عموماً ایجنسی